سلام سلیم شهی داشم شاد دیو تاسی دی رو بچو خبری چول گوری نن سی شنبا دی وگی یاسون بلید و بیشتما دی سپچمبر دیر لسمانی چدا و نننی خبری چول گوری مول سیاسی امنیتی او اقتصادی خبر نو سر بیرا دی سیمی او نره لی مهم و پیخو هم خبرو و پیل که پان وکڑی دی مهم خبر نو سر تکو تا پر اسلامی امارات او نړیوالې ټولنې د بخښنې سازمان خک افغانستان کې د ملګرو ملتونو سپارښتنې په بیړنې توګه عملي شي. افغانستان کې د بشري وضعیت په اړه د بشر حقونو اندېښنه. اسلامی امارات د ښځو او بشر حقونو د سرغړونې ټولې ادعاوې ردوي. او روسیه کې ځینو چارواکو د پوټین د استعفا غوښتنه کړې. بشپړ خبرونه ته خرغلاست از سنم وزیریم. زابل کې سلګونه کسان په نس ناست یخته شوي. روغتیایي چارواکي وایي په دغو ناروغانو کې لویان او ماشومان شامل دي. د زابل ولایت روغتیا ریاست وایي د ارغنداب ولسوالۍ په اراکو او ملیخیو سیمو کې سلګونه کسان په نس ناستې ناروغۍ یخته شوي. د روغتیا ریاست وایي روغتیا پالان او ډاکټران سیمې ته رسېدلي او د ناروغانو درملنه یې پیل کړې ده. نړیواله ټولنه دی په افغانستان کې د ملګرو ملتونو سپارښتنې عملي کړي. د بخښنې نړیوال سازمان وایي افغانستان کې دی د ملګرو ملتونو غوښتنې او سپارښتنې دی په افغانستان کې عملي شي. دغه سازمان له اسلامي اماراته دا هم غوښتي چې د دوهې هوکړه کې کړو ژمنو ته د ژمنتیا وښودل شي. بخښنې نړیوال سازمان وایي په تېرو 12 میاشتو کې په افغانستان کې د اسلامي امارت له واکمن کېدو وروسته خپل سرې نیونې له محاکمې پرته وژنې او د بشر حقونو سرغړونې شوې دي. دغه سازمان وایي د بشر حقونو د ملګرو ملتونو سپارښتنې باید په بیړنۍ توګه عملي شي. افغانستان کې د ملګرو ملتونو خزینه کارکوونکي ځورول شوي نه دي. د اسلامي امارت مرستیال ویان بلال کریمي هغه ادعاوې رد کړې چې ګواکې په کندهار کې د ملګرو ملتونو ځینې خزینه کارکوونکي د طالبانو له لورې ځورول شوي. بلال کریمي د وضاحت په توګه ویلي کندهار کې د ښځو یوه ډله د امر بالمعروف له لورې غوښتل شوې وه او پوښتنې ترې شوې وې، خو چې څرګنده شوې وه د ملګرو ملتونو کارکوونکي دي بیرته منصرف شوي وو. بلال کریمي وایي تر دې پورته کومه ستونزه نه وه او څوک تفکیف شوي هم نه دي. دغه وضاحت وروسته له هغې ورکول کېږي چې ملګرو ملتونو ادعا کړې وه چې په کندهار کې ښځینه کارکوونکي د اسلامي امارت له لورې نیول شوي او ځورول شوي دي. د ښوونځیو تړل یوازې د طالبانو مفکوره ده او د افغانانو کلتور نه دی. د افغان ښځو او بشر حقونو لپاره د امریکا ځانګړې استازی رینا امیری وایي اسلامي امارت د نجونو ښوونځي د دې لپاره تړلي چې کورني او کلتوري نه غواړي، خو دا تشه ادعا ده. رینا امیری په یوه ټویټ کې لیکلي پلرونه، علما او د ټول افغانستان اوسیدونکي په مکرر ډول په لوړ غږ چیغه وهي چې ښوونځی دې پرانیستل شي. امیری زیاتوي چې د ښوونځیو تړل د افغانانو کلتور نه دی. هغه وایي دا د طالبانو مفکوره او ایدیالوژي ده چې پر افغانانو یې تپل شوې. رینا امیری وروسته له هغې دا ټویټونه کوي چې د اسلامي امارات د پوهنې وزیر وویل د افغانانو کلتور د دې غوښتونکي نه دی چې لوڼې یې ښوونځیو ته ولاړې شي. اسلامی امارات د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو د ځانګړي رپورټر راپور ته غبرګون ښودلی. د اسلامی امارات ویان ذبیح الله مجاهد په یوه اعلامیه کې لیکلي د ریچارډ بینټ څرګندونې مغرضانه او له حقیقته لرې دي. مجاهد وایي ریچارډ په خپل راپور کې په افغانستان کې په تېر یوه کال کې په سلګونو پرمختګونو سترګې پټې کړي. مجاهد په دغه اعلامیه کې لیکلي د لږکیو حقونه هم خوندي دي، ښځې هم په فعال ډول په بېلابېلو ادارو کې کار کوي او سر او عزت یې خوندي دی. مجاهد وروسته هغې دا خبرې کوي چې ریچارډ بینټ د بشر حقونو په یوویشتمه ناسته کې افغانستان کې بشري وضعیت د اندېښنې وړ وباله او د بشر حقونو له سازمانه یې غوښتنه وکړه چې افغانستان کې روان وضعیت ته باید پاملرنه وشي. افغانستان کې د نجونو او ښځو له حقونو سرغړونه د اندېښنې وړ ده. د جنډر لپاره د اروپایي ټولنې استازی سټیلا رونر د بشر حقونو سازمان په غونډه کې افغانستان کې د نجونو روان وضعیت د اندېښنې وړ او شاک کوونکی وباله. سټیلا رونر د افغان ښځو د مبارزې ملاتړ کړی او زیاته کړې ده چې تر څنګ یې ولاړ دي. رونر زیاته کړه چې اروپایي ټولنه د بشر حقونو سازمان له لارې دا پیغام استوي چې د افغان ښځو د حقونو لپاره مبارزه کوونکي هڅوي او اوږه په اوږه په ورسره روان وي. سټیلا رونر له اسلامي امارته غواړي چې بشر حقونو ته ځواب ویونکي اوسي.
افغانستان کې له بشر حقوقو او نړیوالو اصولو سرغړونه ډیر اندېښمن کړي. د افغانستان لپاره د اروپایي ټولنې ځانګړي استازي توماس نیکولسن ویلي افغانستان کې شته چارواکي باید ځواب ویونکي اوسي. توماس نیکولسن زیاته کړې چې له طالبانو باید د بشر حقوقو د سرغړونې پوښتنه وشي. نیکولسن پر اسلامي امارت تور پورې کړې چې هغوی خپلو ژمنو او وعدو ته ژمن نه دي پاتې شوي. د افغانستان لپاره د اروپایي ټولنې دغه ځانګړي استازي وایي افغانستان کې د بشر حقوقو مدافعین او رسنیو کارکوونکي هم نیول کېږي او شکنجه کېږي. نیکولسن دغه خبرې د بشر حقوقو سازمان په یوویشتمه ناسته کې کړې دي. د اسلامي امارت په هڅو شاوخوا 304 هېواد ته راستنه شوي. افغان شخصیتونو سره د اړیکو کمیسون غړي وایي د دغه کمیسون له جوړېدو تر دې دمه شاوخوا 300 پخواني چارواکي سیاسون او پانګوال هېواد ته راستنه شوي دي. رسنیو د احمد الله وسیق له قوله دغه څرګندونې کړې. په دغو چارواکو کې داسې کسان هم شامل وو چې تېر حکومت کې د وزیرانو په کچه دنده ترسره کړې. د افغانستان د کنګل شویو پیسو یوه برخه سویس ته ورکړل شي. د ترکیې ټي آر ټي رسنۍ راپور ورکړې چې د کنګل شوې شتمنۍ 3 میلیارده ډالر به د سویس بانک ته ولېږدول شي. دغه راپور وایي په دې تړاو د کارپوهانو یو نړیوال پلاوی هم جوړ شوی دی. تر دې دمه د دغه پلاوی او پروګرام په اړه څه نه دي ویل شوي، خو راتلونکو اونیو کې د اعلانېدو راپورونه ورکړل شوي دي. اخوا د اسلامي امارت چارواکي له اوږدې مودې راهیسې له نړیوال غواړي چې پر امریکا فشار راوړي چې د افغانستان کنګل شوي پیسې خوشي کړي. د کندهار له روزنیز او ښوونیز مرکز 315 پولیس فارغ شول. د کندهار د پولیسو په روزنیز مرکز کې 315 پولیس تخنیکي، مسلکي او فکري زده کړې بشري کړې او فراغت لیکونه یې ترلاسه کړل. د هېواد په بېلابېلو ولایتونو کې د اسلامي امارت له واکمن کېدو وروسته تر دې دمه زرګونه سرتیري فارغ شوي دي. د پاکستان د کراچۍ په محکمه کې د علي وزیر د وروستۍ قضیې ضمانت هم وشو. د پښتون ژغورنې غورځنګ مشر منظور پښتین پر خپله ټویټر پاڼه لیکلی چې د دغه غورځنګ د یوه مهم غړي علي وزیر وروستۍ ضمانت هم شوی. پښتین په دغه ټویټ کې ویلي د پښتون ژغورنې غورځنګ د دوه نورو غړو محمدالله او علاالدین ضمانتونه هم شوي دي. اخوا د علي وزیر د روغتیایي وضعیت په اړه هم اندېښنې زیاتې شوي او ویل کېږي چې په وروستیو څو ورځو کې سوځلې روغتون ته وړل شوی دی. علي وزیر د پښتون ژغورنې غورځنګ د غړیتوب تر څنګ د پاکستان د پارلمان غړی هم دی. د پوهنې سرپرست وزیر څرګندونې د قومي مشرانو او ولسونو غوسه راپارولې ده. د ارزګان قومي مخور د انجونو ښوونځیو په تړاو د سرپرست وزیر څرګندونې د هغه شخصي نظر بولي او زیاتوي چې دوی پر انجونو د زده کړو غوښتونکي دي. دوی له اسلامي امارته غوښتي چې نور د ښوونځیو دروازې پرانیزي او راتلونکي نسل دې له تیارو وژغوري. د انجونو ښوونځیو په تړاو د پوهنې سرپرست وزیر څرګندونو غبرګونونه راپارولې دي. منیر احمد منیر تېره ورځ ارزګان کې د خبریالانو پوښتنو ته په ځواب کې د ښوونځیو تړلو مسله کلتوري ستونزه یاده کړه او په خبره یې ډېری خلک نه غواړي له 14 کلونو پورته لوڼې ښوونځیو ته ولېږي. ارزګان بازار نه وویلې دا د غرو په لمنو په کلیو کې سپینګیرو نه پوښتنه وکړې خپله تاته درک معلومېږي. که ته په جومات کې پوښتنه وکړې چې 2% سپینګیري 2% خلک دې ته تیار دي چې خپله 14 کلنه 18 کلنه لور مکتب ته ولي. د دغه خبرو په غبرګون کې قومي مشران وایي هیڅوک نه غواړي لوڼې له زده کړو محرومې شي او دغه څرګندونې د وزیر شخصي نظر بولي. خو زما خپله د پوهنې د وزیر صداه هیله ده چې اوس خو فیلحال دنیا او افغانستان بلکې دا د افغانانو خپله غوښتنه ده. ټول په یوه خوله علما متنفذین او اطرافو خلک باسواد او بېسواده قشر ټوله د نجونو د تعلیم غوښتونکي دي. شپږم سیم به څخه لوړ تر 12 ټولګي پورې چې دا مکتبونه باید خلاص شي. قومي مشران وایي دا د حکومت مسؤلیت دی چې د نجونو پر مخ ښوونځي پرانیزي او په خبره یې دا غیر منطقي ده چې د څو کورنیو د غوښتنو له کبله دې د ټولو نجونو پر مخ مکتبونه وتړل شي. زاشتو کې او د هغه کسان لپاره چې د خپل لونو لپاره تعلیم خوښ دی د هغو لپاره زمینه مساعده کې د هغو لپاره چې خوښ نه دی تعلیم هغه رضاکار پرېښول سي هغه دې بیا تعلیم نه کوي. خو هغه کسان چې علاقه لري د هغو لپاره باید د تعلیم زمینه مساعده شي ځکه علم د یو ټولنې سترګې دي. کله چې یو انسان سترګې ونه لري په هر کنده او هر ټپ کې چې ولوېدي هلته به لویږي. د ښځو تعلیم په ټولنه کې ډېر مهم دی.
هغه په دې خاطر باندې که موږ یو ښځه ډاکټره ونه لرو بیا به هم موږ خپل زنانه مریضان به نارینه ډاکټر پورې رسول کېږي. نو په دې خاطر باندې د ښځو تعلیم ډېر مهم دی چې ښځو تعلیم وکړي هغه ډاکترانې شي. د نجونو ښوونځیو بحث وروسته له هغې راپورته شو چې د شنبې پر ورځ ګردیز ښار کې د نجونو څلور بابا ښوونځي بیرته وتړل شول او د پوهنې سرپرست وزیر مولوي منیر احمد منیر دغه مسله کلتوري ستونزه وبلله. د ملګرو ملتونو ځانګړي استازي په خپل یو راپور کې ویلي چې افغانستان کې د بشر حقونه نقض شوي دي او په تېرو کال کې د ښځو وضعیت ډېر زیات خراب شوی دی. په دې تړاو اسلامي امارات ویاند ذبیح الله مجاهد هم ټویټ کړی او ویلي دي چې دوی په افغانستان کې پرمختګونو ته هېڅ اشاره نده کړې او زیاتره یې د ښځو په تړاو باندې هغه منفي نکات رابرسېره کړي دي. دا چې په رښتیا هم په دې رپورټ کې کوم اړخونه مثبت او کوم منفي پکې نه دي راخیستل شوي. په تړاو ورسره د چارو شنون کې شهسوار سنګروال د سکایپ لارې مېلمه دی. سنګروال صاحب سړي مشې په خیر راغلاست بحث ته. ډېره مننه ژوندي اوسئ. مننه سنگروال صاحب. که تاسو بحث څخه پیل کړئ چې ریچارډ بینټ دغه راپورټ وړاندې کړی په دې کې ویل شوي چې د افغانستان کې بشري وضعیت د اندېښنې وړ دی او ذبیح الله مجاهد هم ویلي چې دوی پرمختګونو ته اشاره نده کړې. ستاسو په نظر باندې کوم پرمختګونو ته اشاره نده شوې په دې رپورټ کې؟ بسم الله الرحمن الرحیم. نو که چېرته موږ د مجاهد صاحب د څرګندونو پخلی وکړو چې د بشر د حقونو نړیوالې ادارې څه ویلي دي خو هغه نه صرف نظر راځي دې ته وګورو چې د ښوونې روزنې وزیر چې تقریبا څو ورځې د مخه په اروزګان کې کومه خبره وکوله چې په کلتوري لحاظ باندې د افغانستان خلک نه غواړي چې خپلې شپاړس کلنې یا اولس کلنې نجونې ښوونځي ته ولیږي. راځئ چې دغه څرګند حقیقت په باب باندې خبرې وکړو چې آیا رښتیا د افغانستان خلک نه غواړي چې خپلې نجونې ښوونځي ته ولیږي؟ دغه یوه لویه سرغړونه ده، یوه لویه د بشر د حقونو نه یوه څرګنده سرغړونه ده چې موږ خپله د شپږم ټولګي نه پاس تر دولسم ټولګي پورې د نجونو زده کړې منع کړې دي. زه فکر کوم که چېرته په څرګندو ټکو دغه خبره وکړو چې د ښوونې روزنې وزیر ته دغه ډول خبرې یا د دغه ډول څرګندونو حق چې دی وایي چې کلتوري مناسبات ورته اجازه نه ورکوي. زه فکر کوم چې په افغانستان کې کلتوري مناسبات که ډېر وړاندې لاړ نه سو، دغه د ظاهر شاه د وخت نه را شروع کړو، په هغه وخت کې موږ نجونې ډاکترانې درلودلې، موږ نجونې انجینرانې درلودلې، موږ حقوق پوهانې درلودلې، هلته لوړې زده کړې د ماستري د ډاکټري تر کچې پورې کولې. نو هغه وخت کې ولې دغه کلتوري مناسباتو په باب باندې چا خبرې نه کولې؟ خو زه دې ته ډېر خواشینه یم چې یو کال د مخه عمران خان هم دغه خبره وکوله چې په افغانستان کې یو شمېر کلتوري مناسبات دي چې د نجونو زده کړو ته اجازه نه ورکړ کېږي. نو زه فکر کوم که چېرته موږ د پاکستان د عمر خبره راواخلو، تقریبا د هغه نه د مخه په افغانستان کې نجونو زده کړې کولې چې هغه وخت پاکستان هېڅ شتون نه درلوده، بلکې د هند نیمه وچې په نوم باندې یادېده. سنګروال صاحب، په تېرو کال کې د نجونو په تړاو باندې تاسو ویل چې ښوونځي تړل شوي دي، د ښوونځیو برسه سربیره نور کوم اړخونه موږ کولی شو چې په نښه کړو چې په افغانستان کې تېر یو کال کې بشر حقونه ضایع شوي دي؟ ممکن د بشر د حقونو نړیواله اداره د دغې خبرې پخلی کړی وي. فرضاً د جمهوریت په مهال باندې چې څومره نجونو په بېلابېلو څانګو کې دندې اجرا کولې، اوس په هغه پیمانه باندې نجونې مېرمنې په دولتي چارو کې نه لیدل کېږي چې هغومره بوختې پاتې وي. شاید یو لامل ستر لامل دا هم وي، خو زه فکر کوم بیا په خپلې خبرې ټینګار کوم چې طالبان په لوی لاس باید دغسې اسناد ملګرو ملتو ته یا نړیوالو ته په لاس ورنه کړي چې هغه دغسې ستونزې وي چې په هغو باندې هېڅ پرده نه اچول کېږي او هغه څرګند حقیقتونه وي. نو زه فکر کوم چې ډېره مهمه خبره طالبانو ته دا پکار دی چې په له هر څه نه ډېر زر د نجونو ښوونځي له شپږم ټولګي نه پاس تر دولسم ټولګي پورې پرانیزي. که چېرته دغه وخت به بیا نوره هم زیاتېږي، نو فرضاً هر چا ته دا خبره په زړه کې راګرځي چې په راتلونکي کې به موږ د پوهنتون د نجونو شتون به په پوهنتون کې ونه ګورو، ځکه چې
د دولسم سم فارغان چې ونه لرو نو د پانتون درسونه به ایا د پانتون زده کړې به د نجونو نه خالي وي دا ځکه چې اوس دستي د دولسم ټولګي پورې زده کړې بندې دي. سپاس د ګرام مجاهد ویلي وو چې یو سلو یو اتیا شخصي او دولتي پانتونونه خلاص دي، نارینه او ښځینه کولی شي چې پانتونو ته لاړ شي، او همدارنګه په هېواد کې په سلو کې اویا فیصده تعلیم او تربیه بخش هم پرمختګ کړی دی. تاسو دا ډول څرګندونې څه ډول ارزوئ؟ مثبتې ارزوئ او که نه؟ ځکه په تېر یو کال راهیسې کېږي چې د ښوونځیو دروازې د نجونو په مخ باندې تړل شوي دي. ګوره، ما مخکې وویلې، ما لکه فرضاً یا شخصي پانتونونه دي یا دولتي پانتونونه دي، نو که چېرته له دولسم ټولګي نه نجونې فارغې نه شي، خو که شخصي پانتونونه دي که دولتي پانتونونه دي، هغو ته به نو موږ نجونې له کوم ځای نه راولو؟ له بهرنیو هېوادونو نه به یې راولو، او که په خپله هېواد کې دننه، ځکه چې په هېواد کې دننه خو اکثره نه بلکې تقریبا تر ډېره بریده پورې د شپږم نه تر دولسم ټولګي پورې د نجونې زده کړې نه شي کولای. نو زه فکر کوم دغه خبره به په راتلونکي کې ډېره نوره هم ستونزمنه شي چې موږ به د پوهنتون دپاره نجونې ونه لرو په راتلونکي څو کلونو کې. همدارنګه دوی ویلي وو چې ښځینه کارکوونکو ته دوی هم حق ورکړی چې په دولتي او نورو داسې بخشونو کې چې مخکې کار کوو کار وکړي. خو اوس موږ آیا په دولت کې د ښځینه ونډه لرو که نه لرو؟ ځکه دوی وایي چې په سیاست کې دوی نه شي کولای چې ونډه ولري ښځینه. بلې، د ښځینه ونډه په بېلابېلو وزارتونو کې یا په بېلابېلو مؤسسو کې، که هغه د ښوونې روزنې وزارت دی، که هغه البته په استثنایي توګه ویلی شو چې په روغتیایي چارو کې خو اوس هم نجونې او مېرمنې بوختې دي، ځکه چې د یو سخت ضرورت له مخې. خو زه وایم دغه نجونې یا دغه مېرمنې چې په تقاعد هم لري، مړینې هم لري، او په راتلونکي کې ممکن د روغتیا په چارو کې هم باید موږ شاید ستونزې ولرو، او د موږ د ستونزو اصلي او لویه لامل همدغه دی چې نجونو د شپږم نه تر دولسم ټولګي پورې نجونې ښوونځي ته نشي تلی. ډېره لویه اساسي او بنسټیزه ستونزه همغه ده چې د دغه ځای نه راپورته کېږي او راپورته شوې ده. ستاسو په نظر باندې په تېر یوه کال کې د ښځو لپاره څومره کار شوی دی اسلامي امارت لخوا؟ نو تر اوسه خو چې موږ ګورو همغه د تېر د دوه لسیزو په شاوخوا کې چې کومې نجونې زده کړې کړې دي په لوړو زده کړې کړې دي په ښوونه روزنه کې، نو تر اوسه خو هماغه نجونې دي چې په پوهنتونونو کې هم شته، او یا چې فارغې شوې هم دي، یا چې په دفترونو په ځینو دفترونو کې که کار هم کوي، خصوصا په ډله ییزو رسنیو کې. نو دا خو د همغو تېرو زده کړو نتیجه ده، او که چېرته د همدې خبرې پخلی ونه کړو، نو او په راتلونکي کې به بیا موږ نشو کولای چې د دغو که فرضاً په راتلونکي کې څوک تقاعد کېږي یا خدای مکړه کومه پېښه حادثه یا مېرمنو ته رسېږي، نو د هغو ځای خو بیا موږ نشو ډکولی. د هغو د ډکولو دپاره باید موږ ذخیره ولرو هغه نجونې چې اوس دستي په کور ناستې دي. زه ټینګار بیا کوم په دې خبره باندې چې هغو ته باید لاره هواره شي چې خپل ښوونځي پیل کړي. تاسې ولید په تېرو کې دغه څو ورځو کې چې د پکتیا ښوونځي پرانیستل شول، څونه دا د هېواد نجونې په ډېرې خوشحالۍ باندې په ډېرې خوښۍ باندې ښوونځي ته لاړې، او د افغانستان ټولو خلکو په تېره د پکتیا خلکو د هغې خبرې پخلی وکړه او ملاتړ یې وکړه د دغې پرېکړې نه. ولې له بده مرغه ډېر زر همغه ښوونځي بېرته د هغو نجونو پر مخ باندې وتړل شول. د خواشینۍ خبره ده چې پرون نجونو یا مېرمنو د خپل ورور په مرګ باندې ژړلې، د خپل پلار په مرګ ژړلې، اوس په دې باندې ژاړي او سترګې له اوښکو ډکې دي چې ولې دوی ښوونځي ته نه پرېښودل کېږي، ولې د ښوونځي دروازې د دوی پر مخ باندې بندې دي. رښتیا دا د موږ په هېواد کې په ښوونې روزنې په تاریخ کې یوه ډېره لویه غمیزه ده چې دغه د تحمل وړ نه دی، نه یوازې د افغانستان خلکو ته، په نړیوالو ته هم. نو ځکه خو نړیوال په بېلابېلو غبرګونونو کې دغه خبره کوي چې ولې په افغانستان کې د ښځو حقوقو ته درناوی نه کېږي، چې ډېره لویه ستره بېلګه یې همدا ده چې نجونې د ښوونځي نه منې شوي دي او نشي کولی چې خپلو زده کړو ته ادامه ورکړي.
اسلامي امارات په بار بار ویلي چې دوی د نجونو له مخت ښوونځیو سره هېڅ ستونزه مشکل نه لري. په کراتو ویلي چې موږ مطلق ډول باندې نه دي ویلي چې د نجونو مکتبونو ته نه پرېږدو، خو ځینې ستونزې ویلي چې مثلا چاپیریال مناسب نه دی یا هم وخت تخنیکي مشکلات لري دا چې حل شي دوی به مکتبونو ته پرېښودل شي. څومره ژمن دي دوی خپل دغه خبرو ته یا په راتلونکي کې که دوی به وکړی شي چې ښوونځي د نجونو پر مخ باندې خلاص کړي؟ ګوره تا مخکې همدغو طالب چارواکو دا خبره کوله چې ځینې ستونزې شته ده چې نجونې نشي کولی ښوونځي ته لاړې شي، او د هغو یوه ستونزه یې همدا ښودله چې فرضاً موږ په کافي اندازه استادان نه لرو یا د ښوونځیو دپاره تعمیرونه نه لرو یا نورې ستونزې ویلې. ولې په دغه وروستیو کې خو دغه ستونزه زه فکر کومه نوره حل شوې وه، لکه څنګه چې په ځینو سیمو کې یا په ځانګړې توګه په پکتیا کې چې کوم ښوونځي خلاص ورته خو کومه ستونزه موجوده نه وه. ولې دغه ټوله اساسي خبره هغه وخت برسېره شوه چې خپله د ښوونې روزنې وزیر په ډاګه دا خبره وکوله چې خلک نه غواړي چې د اولسم یا شپاړس کلنې نجونې ښوونځي ته پرېږدي. دا ټوله خبره څرګنده شوه چې نه، حقیقت داسې نه دی، بلکې حقیقت داسې دی چې په بنسټیزه توګه باندې د ښوونې روزنې د وزیر د خبرو په ملاتړ باندې اساسي خبره دا ده چې البته دوی نه غواړي چې لاړې شي، او ویلي چې په ځینو کورو کلي کې نه غواړي. نو په هغه ځای کې چې نه غواړي خو هلته خو هم جبري نه دی، خو په کومو ځایو کې چې غواړي چې باید نجونې ښوونځي ته لاړ شي خپلې زده کړې وکړي، نو هلته خو تاسې زمینه ورته برابره کوي، هلته خو تاسې ښوونځي خلاص کوي. فرضاً په کابل کې، په هرات کې، په ننګرهار کې، په پکتیا کې، په مزار کې یا نور هغو ولایتونو کې چې هلته هېڅ ډول نه د تعمیر ستونزه شته نه د ښوونکو ستونزه شته، نو هلته خو تاسې عملاً په کومو ځایو کې چې امکانات شته، په کومو ځایو کې چې شرایط درست دي، نو هلته خو تاسې ښوونځي پرانیزئ. په کومو ځایو کې چې درست نه دي، په قراره به سړی فکر وکړي چې رښتیا خو هغه ده، په هغه ځای کې ښوونځي خلاص دي، په دغو ځایو کې ستونزې دي، او ممکن دا ستونزې په راتلونکي نږدو وختونو کې حل شي. همدارنګه د اسلامي اماراتو ویاند ویلي وو چې دوی د لږکیو حقوق هم خوندي کړي دي. په افغانستان کې د لږکیو وضعیت څه ډول ارزوئ؟ بخنه غواړم لیکه لږ هغه د سم پوښتنه ما پوښتنه وکړه چې د اسلامي اماراتو ویاند ویلي چې دوی په افغانستان کې د لږکیو وضعیت ته هم اندېښنه نه لري، د وضعیت په ښه توګه دی، خوندي دی. تاسو په نظر باندې د لږکیو وضعیت په افغانستان کې څه ډول ارزوئ؟ زه فکر کوم درس بیا مې هم سمه پوښتنه نه ده اخیستې، خو که چېرته پوښتنه دغه شي وي چې که موږ یو تعلیمي کار چې تر دا اوسه ضایع کړی دی، او که چېرته همداسې پرله پسې توګه بل تعلیمي کال هم موږ ضایع کړو، زه فکر کوم چې دا به د ښوونې روزنې په تاریخ کې ډېر یو لویه غمیزه وي، او د دې جبران بیا ناشونی دی. تاسې پوهیږئ چې په پیداګوژي کې یا د ښوونې روزنې په رڼا کې چې د چا یو کال نه چې د چا یو میاشت د زده کړې ضایع کېږي، هغه بیا بېرته جبران کېږي نه. نو زه بیا که چېرته فرضاً مثال داسې یوه خبره وي د خدای دپاره که دې کې د اسلام د دین په رڼا کې یا خصوصاً د اسلامي تاریخ په رڼا کې وګورو، نجونې این د حضرت عمر رضی الله تعالی عنه په زمانه کې تقریبا د الشفا بن عبدالله په نوم یوې میرمنې تقریبا د چاپیریال ساتنې د ښاروالۍ رغونې چارې سرته رسولې دي. این د حضرت عمر رضی الله تعالی عنه په زمانه کې چې د اسلام دوم خلیفه ده، یا همدغسې موږ کولی شو عمره بن عدرامان چې په اتمې لیږدي پیړۍ کې تقریبا هغې د قضاوت چارې سرته رسولې. یعنی زه تاسو ته کولی شم چې په لسګونو مثالونه راوړم چې د حضرت عمر رضی الله تعالی عنه، د حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه زمانې نه راواخله تر امویانو پورې، د امویانو نه راواخله تر عباسیانو پورې، په بیلابیلو وختونو کې ښځو هم په سیاسي چارو کې او هم په دینی او مذهبي چارو کې رول درلود. فرضاً د فاطمې په نوم یوه نجلۍ وه چې د صحیح بخاري درس یې ورکوه پخپله د نبي علیه الصلاة والسلام په جماعت کې، یا فرضاً د زینب بن سلیمان په نوم د المنصور د قدرت په وخت کې تقریبا دا د عمانو د بحرین والي وه. یعنی موږ ډیر دغسې د اسلام د تاریخ په رڼا کې ډیرې داسې بیلګې لرو چې نجونو د اسلام د خپرېدو نه راپدې خوا ډیر کار کړی دی. نو اوس څه لامل دی چې تقریبا د 1400 کاله وروسته چې اوس موږ په دغه پیړۍ کې ژوند کوو، او په افغانستان کې نجونې په د زده کړو زده کړې نشي کولی یا په دفتر کې کارونه نشي کولی،
زپکې قوم د اسلامي علومو پرانا کې دا شرایط باید مساعد شي. که پر وروستۍ کړه ته ووایاست چې که وضعیت همداسې دوام وکړي د ښځو وضعیت څه ډول ارزوئ په راتلونکي کې؟ په بخښنې باندې بیا د تاسې غږ لږ جل راځي بیا مې وان. ما پوښتنه وکړه که پر وروستۍ کړه ته ووایاست سنګروال صاحب چې د ښځو وضعیت څه ډول ارزوئ په راتلونکي کې که داسې وضعیت اوس لکه اوس چې د مکتبونه بند دي دوی کار ته نه پرېښودل کېږي؟ پر حالت باندې زوایم چې د اسلامي اماراتو ته ضرور دی او دغه لویه ستونزه چې هم ملی ارزښت لري او هم نړیوال ډیر په دې باندې ټینګار کوي چې په هر قیمت کېږي باید نجونو ښوونځي باید پرانیستل شي، میرمنو ته حق ورکړل شي د اسلام د سپیڅلي دین په رڼا کې چې په دفترونو کې کار وکړي. کومه لویه اندېښنه چې په هیواد کې دننه د موږ خلکو ته پرته ده او همدغه نړیوالو ته پرته ده، موږ باید نړیوالو ته په لوی لاس باندې اسناد په لاس ورنکړو. او بیا مهمه خبره دا ده د موږ د نړیوالو سره څه د موږ اساسي خبره دا ده، موږ ضرور نه دی چې د نړیوالو د هرې خبرې پخلی وکړو هغه ومنو. موږ ته مهمه د افغانستان د خلکو مسله ده، د افغانستان ملي ارزښتونه خپله د افغانستان خلک غواړي چې باید نجونې ښوونځي ته لاړې شي، نجونې په دفترونو کې د اسلام د سپیڅلي دین په رڼا کې کار وکړي. دا د ملت غوښتنه ده، دا د خلکو غوښتنه ده، دا د ټولو افغانانو غوښتنه ده. اسلامی امارات په کار ده چې د خپلو خلکو ملاتړ کړي، خپل خلک تر شا روان کړي. لار څه مهمه لویه خبره د افغانستان ملي ارزښتونه دي، هغه باید موږ وژغورو، نه دا چې موږ د بهرنیانو د خبرو پخلی کوو. موږ په داخل کې باید داسې زمینه برابر کړو چې د افغانستان خلک د اسلامي امارات نه ملاتړ وکړي او د دوی د ښو کارونو پخلی وکړي او د خلکو ملاتړ د ځان سره. ډېره زیاته مننه سنګروال صاحب. د تاسو هم ډېره مننه، راته روغ جوړ خوشحاله اوسئ. مننه د چارو شنونکي شاستوا سنګروال چې موږ سره بحث کې ګډون وکړ. اوس هم دما تر دمې وروسته د خبرونو دوام. اوس هم د خبرونو دوام. پکتیا کې د نجونو ښوونځیو بېرته بندولو پرېکړې د ښځو حقونو فعالانې اندېښمنې کړي دي. دوی وایي د افغانستان هیڅ سیمه کې به داسې څوک نه وي چې د کلتوري محدودیتونو له امله نه غواړي خپلې لوڼې ښوونځیو ته ونه لیږي. ورته مهال د افغانستان بشر او د ښځو حقونو لپاره د امریکا ځانګړي استازي له اسلامي امارته غوښتنه کړې چې نور د نجونو ښوونځي بند نه ساتي. خزینه فعالانې وایي افغانستان په هیڅ سیمه کې کلتوري ستونزې د انجونو د زده کړو مخنیوی نه دی کړی او ښکاره بېلګه یې پکتیا کې د پکتیاوالو انجونو لاریونو چې د خپلو د ښوونځیو پرانیستلو غوښتنه یې وکړه. پوهنې وزارت سرپرست تېره ورځ ویلي وو چې د لرو پرتو سیمو خلک له خپلې لوڼې د کلتوري ستونزو له امله نه غواړي ښوونځیو ته ولیږي، چې دغه څرګندونو په کور دننه او بهر پراخ غبرګونونه له ځانه سره لرل. د افغان ښځو حقونو لپاره د امریکا ځانګړي استازي رینا میری غوښتي چې د نجونو افغان ښځو پر وړاندې باید محدودیتونه نور لرې شي. د دغې ظالمانه او ویجاړوونکې پالیسۍ لپاره نه کلتوري، نه مذهبي او نه هم منطقي توجیه شته. دا یو بدبینانه سیاست دی چې یوازې افغان نجونې ناهیلې کوي او افغانستان بې وزلۍ او ناامیدۍ لور ته وړي. د یونما مرستیال او پخواني جمهور رئیس حامد کرزي هم د افغان ښځو پر وړاندې د محدودیتونو د لرې کولو غوښتنه کړې ده. د یونما له مرستیال مارکس پورزل سره مې د سیمې او افغانستان په حالاتو تر څنګ په افغانستان کې د نجونو د زده کړو په اړه خبرې وکړې. دواړو خواوو شپږم ټولګي پورته نجونو پر وړاندې د ښوونځیو پرانیستلو باندې ټینګار وکړ. ښځینه فعالانې وایي چې د افغانستان هیڅ سیمه کې به داسې څوک نه وي چې د کلتوري محدودیتونو له امله نه غواړي خپلې لوڼې ښوونځیو ته ونه لیږي. په افغانستان کې دا کلتور نه دی چې خلک خپلې لورانې پرې نه ږدي چې درسونه ووایي. هغوی ټول غواړي چې د هغوی نجونې او هلکان په درسونو باندې چې د همدې په خاطر باندې په پکتیا کې موږ تاسو د دې شاهدین وو چې نجونې سرکونو ته راووتلې تر څو د خپل حق د تعلیم د حکومت نه وغواړي. بلخوا باور دادی که اسلامي امارت غواړي کورنۍ مشروعیت تر څنګ نړیوال رسمیت پیژندنې ته لاره هواره کړي، د ښځو پر وړاندې د محدودیتونه لرې کړي او د نجونو ښوونځي دې پرانیزي.
اگر طالبان واقعا میخواین که زنان افغانستان بتانن از حق تعلیمشان برخوردار شوند و افکار امروز طالبان افکار 25 سال قبل نیست، باید درک بکنه که بستن مکاتب دخترانه تنها به سود دشمنای مردم افغانستان است. هر چه زودتر مکاتب دخترانه را باز بکنن و به جای سرکوب حرکت های مردمی بر بازگشایی مجدد مکاتب دخترانه از یک چنین حرکت ها استقبال بکنن. زنان افغانستان از گذشته های دور مسلمان بودند، آموزش یافتن، از سطوح بالای دولتی تا پایین ترین مقام انجام وظیفه کردن و در مشارکت اجتماعی نقش فعال داشتن. لا یو کال را پدی خود افغان انجونو پر ولاندی د خونزی او د پرانیسل غختنه کیږي. خود یو کال پتی ردو سرپرست حکومت ونه توانید چې ټول خونزی پرانیزي. د اسلامي امارت مسولینو د جلا جلا د ریزونو پر وړاندې کولو سره دغه غختنه جواب کړي چې تازه د پهنې سرپرست وزیر دغه مسله کلتوري ستونزه یاد کړي چې خبروي په پراخه کچه خبرګونونه راپورته کړي دي. نمانه وای په افغانستان کې ماموریت پای ته رسیدلې، خو د امریکا دفاع لا هم دوام لري. د امریکا ولسمشر چې د سپتمبر 11 پیښې په تړاو جوړ شوې ناستې ته خبر کولې، وویل د نړۍ په هیڅ سیمه کې به ترې ترهګر خوندي پاتې نه شي او نه به 24 کاله مخکې خونړۍ پیښه هیره کړي. شننه دا ده چې د بایډن دغو خبرو کې روسیې، چین او طالبانو ته واضح پیامونه ورکړل شوي چې لا هم د افغانستان په فضا کنټرول لري او هیڅوک هم د امریکا له اجازې پرته دلته کوم حرکت نشي کولی. 21 years and we still kept our promise. د امریکا ولسمشر په خپل تازه خبرو کې یو ځل بیا ټینګار کړی چې د ترهګرۍ پر وړاندې جدي دي او د نړۍ په هر سیمه کې به لمنځه یوسي. جو بایدن چې د سپتمبر 11 پیښې د 20 کال پوره کېدو په مناسبت جوړې شوې غونډې ته وینا کوله، وویل که څه هم په افغانستان کې ماموریت پای ته رسیدلی، خو له امریکا نه د دفاع ماموریت لا هم دوام لري. بایدن پر امریکا د بل برید د مخنیوي لپاره کلکه ژمنتیا وښوده او زیاته یې کړه چې ترهګر که د نړۍ په هر ځای کې وي په نښه به یې کړي. افغانستان کې زموږ شل کلن ماموریت پای ته رسیدلی، خو پر متحده ایالاتو باندې د یو بل برید د مخنیوي ژمنتیا هیڅکله پای نه مومي. زموږ استخبارات او د ترهګرۍ ضد مسؤلین او ټول دولت د ترهګرۍ د خطرونو پر وړاندې مبارزې ته دوام ورکوي. موږ د ترهګرۍ ټول فعالیتونه چې هر ځای کې وي څارو او له منځه یې وړو او هیڅکله به هم پر شا نه شو او نه به پښیمانه شو چې د امریکا د دفاع لپاره هر څه اړین وي ترسره یې کړو. تحلیل بیا دا دی چې دا ځل واشنگټن، روسیې، چین او کابل ته واضح پیغامونه ورکړي چې لا هم په افغانستان کې د امریکا له اجازې پرته څوک داسې څه نشي ترسره کولای چې امریکا ته ګواښ وي. کارپوهان وایي امریکا له دې څرګندونو سره د کابل اوسني حکومت ته وښوده چې د پوځي حضور په نشتون کې هم خپلو اهدافو ته رسیدای شي. دا دوه پیامه دوه جهو ته رسوي، یو خپل حریفانو ته لکه چین، روسیه او ایران، دوی ته چې دلته زه حضور کنټرول لرم، تاسو دلته څه نشئ کولی چې په خپل سر باندې مثلا کومه ډله تپله د تورست په نوم باندې یا د جهاد په نوم دلته راولی. بل پیام خپله داخل دی طالبانو ته ده چې دوی ته وایي چې یعنی تاسو هم نشئ کولی بدون د ما د اجازې نه یا د ما د واک نه پرته اختیار نه پرته کوم کار دلته اجرا کوي، یعنی زه مستقیم کنټرول لرم. باور دا دی چې د واشنگټن او اسلام آباد ترمنځ پټې استخباراتي هوکړې شوي چې له مخې به یې پاکستانۍ کشفي اداره له امریکا سره له نږدې همکاره وي. کارپوهان وایي دا ځل که امریکا د سترو ترهګریزو شبکو مشران په نښه کوي، نو د پاکستان استخبارات به یې ورته په ګوته کړي. ایکی یک آدم در یک مسجد د اهل تشیع داخل شوه و انتحاری کنه یا د یک خانقای صوفی داخل شوه و انتحاری کنه، ایر امریکا به حیث یک خبر میخوانه، خودشون زیاد نگران نیستن از این مسئله است که برای ما نگران کننده است در افغانستان و برای کشورهای منطقه. تروریسمی که به پیمانه بن لادن و الزواهری و اینا باشه، او را امریکا مطمئن است که پاکستان استخباراتش خبرش برشان میته اگر در افغانستان وجود به این دفعه امروی پاکستان همینطور یک معامله داره امریکا. دا په داسې حال کې ده چې لا هم د افغانستان پر فضا امریکایي الوتکې ګزمې لري. په دې وروستیو کې په ځینو ولایتونو کې د بریدونو رپورټونه هم ورکړل شوي دي، خو شاوخوا دوه میاشتې وړاندې امریکا ادعا وکړه چې د القاعده شبکې مشر ایمن الزواهری د کابل په شیرپور سیمه کې د هوایی برید پر مټ وواژه، چې په دې تړاو لا هم د امارت پلټنې پای ته نه دي رسیدلي او نه یې هم د الزواهری وژنه تایید کړې ده.
امریکایان افغانستان ته په غیر مسولانه توګه راغلل او وتلي هم غیر مسولانه وو. تحلیل دا دی چې امریکا د افغانستان له موقعیت څخه په استفادې خپلې ستراتیژیکې موخې تعقیب کړي او په شلو کلونو کې له ناکامو سیاستونو کار اخیستی چې قربانۍ افغانان ورکړې ده. امریکا متحدین یې اوس هم له ترهګرۍ په تړاو قناعت نه دی ترلاسه کړی او په همدې بهانه د خپلو جیوپولیټیک او ستراتیژیکو ګټو په درشل کې ده. د سپتمبر له 11مې پیښې وروسته امریکا په افغانستان یرغل وکړ او د طالبانو حکومت یې رانسکور کړ. د ترهګرۍ ضد شل کلنه جګړه چې ټول قربانیان یې افغانان ول، امریکایان وبایلل او له افغانستان ووتل. کارپوهان وایي د امریکا سیاستونه د افغانستان په تړاو غلط او په هغو کسانو د حکومت باور کړی و چې په افغاني ټولنه کې ښه مخینه نه درلوده. د دوی په باور امریکایانو د خپلو ستراتیژیکو موخو لپاره یوازې د افغانستان له موقعیت ګټه پورته کړې او یو داسې افغانستان یې تر شا پرېښود چې اوس دوی ترې د ترهګریزو فعالیتونو ویره محسوسوي. د امریکې اعتماد او په اصطلاح وسیله ګرځول پاکستان، هغه پاکستان چې د ډالرو په مقابل کې هر څه ته آماده دی، اما په افغانستان کې د نورو نړیوالو برنامو سره خپل متوازی افغان ضد برنامې لرلې او لري، دا هغه لاملونه دي چې د امریکې ناکامي په سیمه کې د تروریزم تر عنوان لاندې ناکامه ده. په افغانستان کې خلک قرباني ورکوي. له افغانستان نه د امریکا له وتلو وروسته بیا هم د ترهګرۍ پر ضد په مبارزه ټینګار کیږي، په داسې حال کې چې وسله والې ډلې د پاکستان له خاورې راوړي او دلته ورانکاره فعالیتونه پر مخ وړي. په دې تړاو هم په امریکا نیوکه ده چې افغانستان د خپلو ګټو قرباني کړی دی او پاکستان سره په ګډه خپلې ګټې بالي. شل کاله وروسته بیا هم امریکا په افغانستان د پخوا په شان بندیزونه لګولي دي او د طالبانو حکومت په رسمیت نه مني. او زمونږ افغانان په میلیون هاو وژل سول، خو د پاکستان دپاره د اقتصاد او د اتومي قدرت جوړولو زمینه مساعده سوه. او امریکا دغه لوبه 11 سپتمبر دوی خپله پلان کړې ده. دا لوبه یوه لوبه وه، دا د روسانو او د چینایانو د ځپلو دپاره، د افغانستان او د آسیایي میانه ته د دوی راتک او د عربي ملکونو د ځپلو دپاره. دغه 11 سپتمبر خپله سی‌آی‌ای پلان کړی وه او عملي کړی دی. امریکا او ناټو ویلي چې افغانستان تر څار لاندې دی او هغه ګواښونه له منځه وړی شي چې د دوی امنیت ګواښي. کارپوهان وایي امریکا په دې اړه ادرس غلط کړی او دوی ته ټول ګواښ د پاکستان له خاورې دی. له امریکایانو غوښتنه دا ده چې په خپلو سیاستونو او نسخو تجدید نظر وکړي، افغانستان سره د جګړې پر ځای د روغې جوړې لار ونیسي او د دوی په حضور کې ویجاړ شوی افغانستان ورغوي. اوس په افغانستان کې داسې یو حالت متاسفانه پرې شو چې افغانان له سخت ستونزمن حالت سره مخامخ دي، او هغه دا دی چې افغانان له سخت اقتصادي بحران، لوږې، فقر او همدارنګه داسې یو بې قانونه د قانون د بې سرنوشتۍ له حالت سره مخامخ دي چې ټولو ته معلومه دی. چین او روسیه هم افغانستان کې د امریکا شل کلن حضور د افغانستان لپاره په زیان بللې ده او غوښتنه کړي چې دوی باید افغانانو ته د تیرو شلو کلونو د ویجاړۍ او قربانیو تاوان ورکړي. امریکا بیا د خپلو غوښتنو د منلو لپاره برعکس د افغانانو شتمنۍ کنګل کړي دي. کابل کې د کورني تولیداتو، لاسي صنایعو او ساختماني موادو 4 ورځنی نندارتون جوړ شو. د صنعت او سوداګرۍ سرپرست وزیر وایي دغه نندارتون یې داخلي تولیداتو ته د بازار موندنې او ملاتړ په موخه جوړ کړی دی. د داخلي صنایعو تولیداتو د بېلابېلو شرکتونو مسؤلین وایي د کورنیو تولیداتو کیفیت ښه او که په دولتي او عامه ډول ترې استفاده زیاته شي، د دوی بازارونه ښه کیدای شي. کابل کې د کورنیو تولیداتو، صنعتي او ساختماني نندارتون تر عنوان لاندې 4 ورځنی نندارتون جوړ شو. د صنعت او سوداګرۍ وزارت مسؤلین وایي له دې نندارتون نه یې موخه د داخلي صنایعو او تولیداتو څخه ملاتړ او بازار موندنه ده. ما باید میشه افتخار میکنم، الحمدلله میبولیم و دیگه هم همکاری که میشه وزارت صنعت و تجارت کرده، اگر کم بوده اضافه بوده، کم ما و کرم شما در پلویتون هستیم انشاءالله و همیشه همکار میباشیم، همیشه هم نوا میباشیم و همیشه کوشش میکنیم که برنامه‌ای که دارین از طرف ما حمایت شود. د عزیزی په خبره اوس مهال د افغانستان داخلي تولیدات د نړۍ په بازارونو کې ښه نوم او ځای لري او هڅه کوي د خرڅلاو بازار یې لا پیاوړی کړي. د نندارتون ګډونوال دغه ډول نندارتونونه د کورنۍ تولید لپاره ګټور بولي. واقعا چې د ملي تولیداتو څخه د داخلي تولیداتو څخه
د حمایت په توګه داسې نردارتونونه ډیر اړین دي او یو ژوندۍ مارکیټینګ ده ځکه چې هم مشتری پیژني او هم فروش او خرید کېږي هم تولید نمایش ته ایښودل کېږي تدویر و برنامه ریزی قسم نمایشگاه بر خاطر گردش چرخ اقتصادی کشور بسیار مفید می باشد به خاطر هماهنگ بودن تجاران تولید کنندگان و کسایی که تولید خود به نمایش میگذارند بسیار مؤثر تمام می شود یو شمیر نور بیا وای دولت به بهرنۍ واردونکو توکو تعرفه لوړه او یا د قاچاق مخنیوی وکړي تر څو په داخلي تولیداتو تاکیه زیاته شي تک ما از بیرون داخل کشور ما میایه تمام اجناس هستن که بی کیفیت هستن ولی وقتی که در داخل خود افغانستان تولید میشه ما به خاطر از اینکه بازار پیدا کنیم ما خوب تولید میکنیم باور کنین یک لباس افغانی را که ما در افغانستان تولید میکنیم بسیار مستحکم است از نگاه جنسیت از نگاه دوختش در افغانستان د غوری سیمنتو فابریکا فوق العاده د ورځې زر چلیر ساتو کې زر چنه تولید لري یعنی دا د دې ظرفیت لري چې د افغانستان مارکیټ ته سیمټ ارزه کی نو دې ته هغه اقتصادي پالیسیو کې باید په پاکستانی او نور واردیدونکو سیمټو باندې تعرفه جګه شي تر څو دلته داخلي سیمټ بازار پیدا کی فروش پیدا کی خلک یې وپیژني نن دردون د هیواد په کچه بیلابیل تولیدات راوړل شوي وو چې پکې په لاسونو وبدل شوي کالی غیر الکولي مشروبات زعفران د خوراکي توکو تولید وسایل کرنیز اصلاح شوي تخمونه درمل او د ساختمانی برخې مواد پکې 200 غرفو کې ننداري ته وړاندې شوي وو کندز کې د سواد زده کړې نړیواله ورځ ونمنځل شوه د پوهنې ریاست او ښوونکو له لورې جوړه شوې غونډه کې د سواد زده کړې پر ارزښت او ګټو خبرې وشوې او له نړیوالو موسسو غوښتنه وشوه چې دغه برخه کې ورسره کړې ژمنې عملي کړي مسلین وایي دا مهال د کندز په لیرې پرتو سیمو کې شاوخوا 3000 نارینه ښځینهو ته د سواد زده کړې زمینه برابره ده او هڅه کوي دغه کچه 8000 ته لوړه کړي کندوز د هغه ولایتونو په قطار کې دی چې د هیڅ ښوونځي دروازې د زده کوونکو پر مخ نه ده تړل شوې او دا مهال له لومړي تر 12 ټولګیو زده کوونکي نجونې او هلکان ښوونځیو ته ځي دغه ولایت کې د سواد زده کړې نړیوالې ورځې په مناسبت جوړه شوې غونډه کې مسؤلینو پر مرستندویه موسساتو غږ وکړ چې د نالوستۍ پر ضد مبارزه کې دې ورسره مرسته او همکاري وکړي من چې زمونږ په تعداد دا مخکې 1500 تر یعنی نیم په نیمه زمونږ تعداد زیات شوی دی او حال دا چې تعداد هم زیات شي اوس هم خوښ د خلکو ډېر دی نو مونږ هیله دا لرو که چېرته مونږ سره د استادانو په بخش کې مرسته وشي د موسساتو لخوا نه د وزارت لخوا نه انشاءالله مونږ د خپل شاګردان تر 8000 پورې 10000 پورې د دې تعداد غوړولی شو او تقاضا د خلکو هم ډېره ده نو بعضې موسساتو انشاءالله ورځې داسې یو د همکاري غږ کړی دی نو هیله همدا ده چې مرکزي حکومت دې ته توجه وکړي او دغه موسسات راچل کړي چې سواد په زده کړې زموږ سره همکاري وکړي دا سواد زده کړې ښوونکي شکایت کوي چې اسانتیاوې ورته نه دي برابرې شوي او دوی د ګڼو ننګونو سره سره دغه بهیر پر مخ وړي مونږ د ارچبولي سوالي کې د سواد زده کړې په اړه ډېر زیات مشکلات لرو خصوصا د اوناسو د طبقې په بخش کې دلته خلک ډېر زیات علاقه مند دي چې د سواد زده کړې په کورسونو کې داخله واخلي اما متاسفانه د مونږ کوم رسمي یا اداري تشکیل چې دی هغه ډېر کم دی یا محدود دی مونږ پوره امکانات نه لرو د معلمینو چې مونږ په ټولو کلو کې او ټولو خلکو لپاره د هغوی د تقاضا مطابق کورسونه جوړ کړو تشکیل زیاتتر بده چې ما ملا صاحبا را یا دیگه معلمین از هر طرف جذب کنیم سواد آموزی را ما رونق بتیم د پوهنې ریاست مسؤلین هم مني چې د ښوونکو لپاره کافي اندازه امکانات نه دي برابر شوي خو ډاډ ورکوي ک اړوند موسسې ورسره کړې ژمنې عملي کړي د سواد زده کړې زده کوونکو شمیر به 8000 تنو ته پورته کړي کندوز ولایت کې په مجموع کې د نجونو او هلکانو ټول کورسونه او ښوونیز مرکزونه او ښوونځي خلاص دي انشاءالله هیڅ ممانعت نشته او ټول خپل درسونو ته انشاءالله ادامه ورکړه نو دغه کوم چې نوي مونږ شاګردان جذب کړي دي دوی بعضې په جوماتونو کې درس وایي بعضې خلکو ورته مې خپلې مهمانخانې یا حجرې بېکاره کړي دي
چې دا یو سنه سم مشکل هم دی ځکه چې خلک بیا کومور سره پروګرام لري غو خادي ولري نو په دې ورځ باندې بیا مونږ له سره پازاب یو نو ان شاء الله العزیز هیلم دا چې د کندوز په سطح باندې مونږ په ټول ولسوالګانو کې مرکز کې ان شاء الله العزیز په دې روان دوه درې کال کې به ان شاء الله د سیواد د فیصدي چې دا به او یو نه ان شاء الله د سیوادانو دا به ان شاء الله زموږ د هټه ټارګټ دی چې 10% 10% ان شاء الله راوځي دین علماء بیا وای په کندوز کې د هیڅ خونځي دروازه د زده کوونکو پر مخ نه ده تړل شوی او په اسلامي امارت غږ کوي چې په نورو ولایتونو کې د هم د نجونو پر مخ د شپږم ټولګي او پورته خونځي خلاص کړي. الحمدلله امروز ولایت باستانی کندوز تمام مکاتب بروی زن و مرد فعال است و در بعضی ولایت ها جنجال بین ای است که مکاتب اوناسیه ما بالاتر از صنف 6 بند است. ما از دولت امارات اسلامی افغانستان خواهانی ازی هستیم که امی مکاتب را بروی اولاد امی ملت افغانستان بروی همه اطفال افغانستان الا صنف 12 و لسانس و ماستر و دکترا باز بکنند. دیگر از امارات اسلامی افغانستان خواستار همه جامعه افغانستان امی است که در مکاتب بروی دانش آموزا باز باشد. مسئولین وای تیر وختونه به د پوهنې ریاست سره د سواد زده کړې په برخه کې بې شمیره موسسات مرستې کولې او دا مهال د ګوتو په شمیر موسسات شته چې د مرستو ژمنه کوي، خو تر اوسه یې داسې څه د پوهنې ریاست په اختیار کې نه دي ورکړي چې د سواد زده کړې په برخه کې دې ګټور تمام شوي وي. عبدالله ساحل، شمشاد نیوز، قندوز. په کابل کې وروستو امنیتي پیښو خاریان اندېښمن کړي دي. یو شمېر کابل خاریان او د امنیتي چارو کارپوهان لړوندې ادارونه د ډاډمن امنیت لپاره د جدي اقداماتو غوښتنه لري. د کابل امنیه قمندانۍ بیا ټولو خاریانو ته د امنیت ډاډ ورکوي او امنیتي ځواکونو سره د خاریانو همکاري مهمه بولي. کابل ښار چې زیاتو کم 1 میلیونه وګړي پکې ژوند کوي، د دې ښار وګړي د نورو ولایتونو د اوسیدونکو په پرتله د ډیرو امنیتي پیښو شاهدان دي. په کابل ښار کې د تېر 1 میاشتې راهیسې امنیتي پیښو خاریان اندېښمن کړي دي. امنیتي کارپوهان وایي که امنیتي او جنایي پیښو دوام به په امنیتي او کشفي ارګانونو د خلکو باور کم کړي. په کابل ښار کې د تروریستي حملو دوام هیڅ نوع توجیه نه لري. د افغانستان اسلامي امارت کشفي او استخباراتي مسؤلین مکلف دي تر څو د دغه سي پیخو مخه ونیسي او د دغه سي پیخو عاملین کشف او ونیسي. که چیرته دا پیخې دوام وکړي، د اسلامي امارت اساسي او مهم عنصر چې امنیت دی تر جدي پوښتنو او ګواښونو لاندې به راشي. نظامي شنونکي د امنیتي پیښو زیاتوالي لامل د امنیتي ارګانونو او خلکو ترمنځ رامنځته شوی واټن یادوي او وایي چې له دغه فرصت څخه استخباراتي او د دولت ضد ډلې استفاده کوي. غوښتنه دا ده چې حکومت د امنیت ټینګښت په موخه جدي پاملرنه وکړي او د نورو ورته پیښو مخنیوی دې وکړي. که چیرته د افغانستان خلک جمع حکومت وردران خپلو منځو کې یو به ته احترام ونکړي، درناوی ونکړي او ښه حکومتداري ونکړي او ولس مو خپل مسؤلیتونه ادا نکړي، د ولس مشروع غوښتنو ته احترام او درناوی ونشي، نو د دې نه به دښمن استفاده کوي. یعنی یا واټن د خلکو او د واکمنان ترمنځ چې پیدا کیږي دښمن همیشه استفاده کوي. ورته مهال د کابل امنیه قمانداني ټولو خاریانو ته د ډاډمن امنیت برابرولو ډاډ ورکوي او له خاریانو غواړي چې امنیتي ځواکونو سره دې همکاري وکړي. موږ امنیتي ځواکونه ویښتي او د خلکو همکاري ورسره ده. د خلکو په همکارۍ سره موږ هغه کړۍ خونسا کړلې، له منځه مو وړلې کومې چې دلته د یو پلان له مخې غلاوې کولې، همدغه شانې جنایي پیښې به یې رامنځته کولې. په دې برخه کې لا هم زموږ امنیتي ځواکونه هڅه کوي، کوشش کوي تر څو هغه مجرمین چې زموږ د ولس د ځورونې سبب ګرځي کشف کړي او ویې نیسي. په ښار کې امنیتي پیښو زیاتوالي اندېښنې داسې مهال په ډېرېدو دي چې تېره ورځ د کابل ښار 13 امنیتي حوزه کې په 1 کروړ ډوله موټر کې چاودنه رامنځته شوه او 3 تنه پکې ټپیان شول. د دې سربیره یو شمېر خاریان شکایتونه لري چې ځینو سیمو کې د غلا پیښې زیاتې شوې دي.
بلخ کې د درملو بیو کې څلوېښت سلنه لوړوالی راغلی دی. د مزار شریف ښار اوسیدونکي شکایت لري چې ورځ تر بلې د درملو نرخونه په لوړېدو دي او ډېری خلک د اخیستو وس نه لري. درمل پلورونکي هم مني چې بازار کې دوا په کمېدو ده او بیو کې څلوېښت سلنه لوړوالی راغلی دی. د بلخ اوسیدونکي شکایت کوي چې بازار کې ځینې درمل نه پیدا کیږي او ورځ تر بلې د درملو نرخونه په لوړېدو دي. درمل پلورونکي هم بازار کې د درملو کمېدو خبر تاییدوي او وایي پر بانکي سیستم محدودیتونو یې واردات کم کړي او له ستونزو سره مخ دي. مشکل د مونږه چې د دوا قیمت لوړ تلی ده، مشکل انتقال د مونږ پیسو ده، یعنی هغه معنا د ټیټي ده چې مونږه ټیټي په سختۍ سره کوو. اول به یو کال یو نیم کال مخکې چې مونږه ټیټي لګوله، مونږ نه به په لک ډالر کې سل ډالره یو نیم سل ډالره نهایت د ټیټي مصرف راته. فعلاً مونږه ټیټي مستقیم نشو لګولی کمپنیانو ته، یا مثلا ترکیې ته، هندوستان ته، یا نور هیوادونو ته، چین ته. قبلا ما هم د فروشو دواره به شکل بلتی از کشورهای خارجی، هندوستان، تی، پاکستان د افغانستان میوردیم و فیلحال تقریبا به مدت یک سال اضافه تر میشه که ما یک تابلت هم از کشورهای خارج به شکل بلتی نمیتونیم بیاریم، که خودش بلند بودن دوا را یک زمینه سازی میکنه که دوا بلند باشه. بلخ کې د درمل پلورونکو اتحادیه مسؤلین بیا وایي په بندرونو کې د درملو وارداتو ته د جواز نه ورکول د درملو کمېدو لامل شوي. د غراز د وارداتي دواو بایو کې څلوېښت سلنه لوړوالی راغلی دی. پیلن د حدود به در 30 الی 40% دوا به قیمتاش افزایش پیدا کرده و بعضی اقلام دوایی که مثل دوایی که مثلا امراض سرطانی، امراض قلبی و بعضی امراض ادوی کم مصرفه که ما نمیتونستیم اون رو به طور عمده وارد کنیم، اونا به کمبودش احساس میشه. و ای قبلا تقریبا 4 ماه پیش ما اتحادیه خدمات دوایی افغانستان یک قدانامه را در جلسه سیمینار گرفت، در او صادر کرد به ریاست دوا و غذا که در او چندین شرایط داشت. په همدې حال د بلخ عام روغتیا ریاست د بررسۍ او قوانینو امیر بیا د درملو کمښت او لوړو بیو په تړاو داسې وایي. کومه دواګانې چې اوس په دې ولایتونو زیاتره په ټول افغانستان کې کمبوتات راغلی ده، نو مخکې چې و کومه دواګانې چې د خارجه وارده کېدلې هغه په حساب د ډوپلیکیټ دا دواګانې زیاتې وې چې پورمې د ده په مرکز کې نه صف کېدو او د قاچاق د طریقه راتللې، د دغې د وجې دوا په افغانستان کې زیاته وه. او په اوسني شرایطو کې چې دا اوس چې کله د خارج نه دوا راځي، نو کم پرفورمه چې په خارج کې ثبت شوی او هلته وي هغه مونږ دلته افغانستان کې اوس هم راځي. مخکې هم راتللې هغه دواګانې چې وې هغه مخکې هم ګرانې وې، اوس هم ګرانې دي. د بلخ ولایت سربیره د کابل او نورو ولایتونو اوسیدونکي د درملو له کمښت او د دواو له لوړو نرخونو څخه شکایت کوي، خو د خوړو او د درملو ملي ادارې مسؤلین بیا وایي چې بازار کې کافي اندازه درمل موجود دي او د وارداتو برخه کې شته ستونزې حل کړي دي. روح الله روحاني، شمشاد نیوز، بلخ. په ننګرهار کې د بیروکارۍ او فقر کچه ورځ تر بلې لوړېدو کې ده او ډېری ځوانان جلا وطنۍ ته اړ شوي. یو شمېر ځوانان چې په بېلابېلو برخو کې د کار کولو وړتیا لري او لوړې زده کړې کړي، له حکومته غواړي چې د کار زمینه ورته برابره کړي. زموږ همکار سارګل استاس یو شمېر ځوانانو سره د هغوی د کار غوښتنو او ستونزو په اړه خبرې کړي او راپور یې پرې جوړ کړی دی. د ننګرهار اوسیدونکي د بیروزګارۍ ستړي شوي او له حکومت غواړي چې خلکو ته د کار زمینه برابره کړي. هغوی چې وړاندې دندې او کاروبارونه درلودل اوس له بېکارۍ نه په شکایت دي او وایي رواني اختلاطات ورته پیدا شوي دي. زه په خپله حیات یم په تېر دولت کې تېر نظام کې مې کار جوړ چې یو څه مې پیدا کولی شو، په دې دی کې ډېر زیات بې حاله شوم، دومره د خپل ژوند نه تنګ یم. نو ډېر زیات ډېری ځوانان دغسې زموږ ورونه بل هیواد ته، نور ځین ته، یعنی بعض داسې کارونه ته چې د دولت خلاف کارونه دي اړ کېږي چې وکړي. اسلامي عمارت نه همدا غوښتنه چې د کار په باره کې دوی ډېر کوشش وکړي او کارونه ځوانانو ته پیدا کړي، فابریکې فعاله کړي او نور هڅې وکړي تر څو زموږ ځوانان داسې کارونو ته مړ نه شي. سکندر د اقتصاد برخه کې لوړې زده کړې کړي خو خراب اقتصادي وضعیت ناهیلیه کړې، وایي اړ دی بهر ته لاړ شي. نوموړی له حکومته غواړي چې په دولتي ادارو کې د مسلکي ځوانان په دندو وګماري.
زیاتره ځوانان زمونږ تاسې ګورو هغه با تعلیمه دي دومره وړتیا لري چې په یو دولت یو ځای کې کار وکړي او دا جذب کی ځان سره یو د خوانه به د حکومت کوي بل خوانه به څه وي د خپل ملک هغه خپل کورنۍ عاید به پې د کس برابر وي او زمونږ زیاتره ځوانان چې دي اوس موږ ګورو په تېر حکومت کې هغه وظیفې لري خو اوس بې وظیفو دي یو شمیر بیا وایي چې پخوا به یې ورځنۍ مزدوري دومره وه چې ژوند یې پرې تېرېده خو اوس د کورنۍ لومړۍ اړتیاوې هم نشي پوره کولی بېروزګاري په نن ورځو کې دومره سخته شوې ده چې بیخي زیاته په تېر حکومت کې به چې نو نو یو کس به 200-250-300 روپۍ به پیدا کولی شوې اسلامي اماراتو څخه دا هیله ده چې دا ځوانان نو ته کار برابر کړي په خپل دولت کې یو دا چې خپل دولت به مونږ جوړ شي نورو هیوادونه به سره سیال شي په تېر حکومت کې دا تېر حکومت کسان چې ول هغه هم ځان سره وګماري که په دې باندې چې هغه پامیل لري 12 غړي 11 غړي 10 نه خو دیار مې هغه پورې پارک لري که نه خو دار یو هغه لري ځکه دوی کور کې یو څه غواړي زه د نرسنګ نه فارغ یم روجانه او زه اوس فعلاً وزګار یم داسې نور ډېر خلک چې ښه استعداد والا خلک دي هغه ټول بې روزګاره ګرځي او مونږ د حکومت نه دا غوښتنه ده چې مونږ دې ټولو ته یو ښه روزګار برابر په لویه کې د خلکو غوښتنې دا دي چې اسلامي عمارت دې پر بنسټیزو پروژو کار پیل کړي څو هغه ټول خلک پکې په کارونو بوخت شي چې په وروستیو کې بېکاره شوي او د کورنیو د اوږو بار شوي سحرګل احساس شمشاد نیوز ننګرهار د دوو بجو خبرې پروګرام په همدې ځای پای ته رسېدلې له ملکې منړۍ مننه پاتې ورځې نیکمرغه